الله الرحمن الرحیم د شرق ایت ریسون ډیرو درنو او قدرمن لیدونکو او ریدونکو او د خلکو غږ د خبرونه ګرانو مینوالو په سلامونو مو هرکلی کوم په دې هیله چې روغ جوړ خوښ او خوشاله اوسئ د ایوی ونی پتیریدو سره یو ځل بیا زه عبدالمنان صافی د خلکو غږ په خبرونه کې ستاسو په درنو چوپړ کې حاضر یم درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د خلکو غږ په خبرونه کې عموما د یوې سیمې د خلکو ستونزې او مشکلات راخلو دغه ستونزې او مشکلات بیا تر اړوند لوړ پوړو چارواکو رسو تر څو د حل په برخه کې لازم اقدامات تر سره کړي په دې ونی کې هم په جلال آباد ښار کې د یو شمیر ښاریانو ستونزې مرخصې دي چې دوی د کوم ستونزو او کوم مشکلاتو سره لاس او ګریوان دي تاسو پوهیږئ چې په دې وروستیو کې د تیلو نرخونه ډیر راټیټ شول ورسره د ګازو نرخ هم راکم شو خو په کرایګانو کې خلک وایي چې تر دا مهاله پورې کوم توپیر نه دی رامنځته شوی نو د یو شمیر خلکو نظریات راخلو چې دغه کرایګانې کوم لیول ته ختلي دي یا په کومه برخه کې دلته کار ترسره شوی دی د ترافیکو ریاست د ترانسپورټ ریاست یا اړوند نورو ادارو په دې برخه کې کوم کارونه ترسره کړي دي په ګډه سره د دغه خلکو نظریات اورو بیا هم له موږ سره اوسئ مانم تاج محمد تور خام سلام غانه کی دوی نیم سو غانه خبر او کمړه یو سلام غانه سلام غانه خو دوه سو سلام غانه شکل ول نه دوه نیم سو نه دوه سو کل دا سلام غانه من دانه دانه دی خبرې دا وکی دا دام په یو نیم یو سلام دا مخ کی کی نور پاته دوه سو مخ کی ولا کرا غل ز نه يم راغل دا وس ولا کن مخ سوار یان سو سر وای غو مخ کی ممداد دوه نیم سو کرا او وس ممداد دوه نیم سو کرا تیل ارزانه شی په کار چې کرا سل ترې شي مې ارزانه نه اله دا سو کړ نه وشه دا کرا ارزانه کبل ته همدا الهت ته هو سو کړته نه چې کرا ارزانه ک حساب دې چې دا نیم په نیمه تیل راکړه شو او سو دې دی حکومت دې پښتنه نه کې چې تیل لږ زره قیمه دې شي دا غي دواره د ډېر دواره دغه کې جرازه کرا دو تیل قیمه شو کرا زیاته شو او چې تیل نیم نه می تراخه شو سو دا پښتنه نه کې چې دا تیل ارزانه شو د دې کرا څوک پښتنه نه کوي دا کرا ونی نه ارزانه کوي او کله څوک به کی پښتنه نه کوي خو دا صاحب ارزانه شو د تیل ارزانه شو دا څوک نه وی چې دا ډرایور ته نه وی چې دا ولی دا کرا تاسو خپل نه کوم وی چې لک تیل زیات شي دوه خپل لاس په زیات شو تیل ګران شو او چې اوس تیل ارزانه شو څوک پښتنه نه کوي دا تیل ارزانه شو کرا ارزانه شو کرا خدا گزار کینو بازارونه خې او بس په دې په خاطر بخښ چې موږ نه اړې راوځي پوش نه راځو سره دا مې دا پاش دا غړي راوځي دې زیاته زمن مو وسه بازارونه علاقه کاندي مو غوړ چور کې راشي کنه نیم په نیمه تل رقم شنو به زمن 200 قرار د کلی در سل شي نه وسه په قرار وکړه نه شو قرار باندې خېجه یو کو ته دا سن شي بیا ما قرار د پوښ کې بیا کې کمې ده نشته نو اله دا زمن غدار چې زمن تاسو د پورسان د پورسان څوک نشته د پوښ ته د پورسان څوک څنګه کوي ما څه کوي بس ستا پروګرام دا اوس جوړ شوی دی چې د چوک نه د اډل ترغله موږ په دې ډېر خوشاله شو او دلته د موټر ډېر وخت نه ولاړ به و پوښوې سوالي بنو اوس ولشته ان شاء الله بس د ګلکټنه چې وسه شو نور هم راځي چې سره سره او تیر مرزنه شو کړئ د ډیډورانو خوخه ده چې بس چې کم کی خلکو ته دا وډی راغله پوښوې مقرر کراته کړئ دی داډي والا راته مقرر کا چې پامغه قریبانه منګل لوڅه پورې مونږ ته کړئ نه دا معلومه بيخي شارې نه پرسان دی وڅه ورنه نه ول اورد کده چې پته دی نه را ته معلومه کاني اوس پښپاګا ویا روپۍ لیټر دی پښپاګا ویا دی پټرول نه ډیزل مونږ درته ډیزل یادو پښپاګا ویا روپۍ لیټر کرا کې پرخ دا څنګه ګوره ګوره دا د مدیر چې کار دی چې دغه کاني راته دا دا هغه د حکومت ته خلکو کار دی زه خو چې څومره مال ډیری راکې ته په ډیرو باندې خوشاله ولی نه اخلم چې د قانون دغه ولی نه کوم قانون مراد کوم دا د چوکر د ډریوران ته توک چې چا زوري هغه ګاډه واګونی سه سیدا بس رو راځي ته کری مونږ ته مقرره کا مغه مونږ خو بس نه نه دا 400 روپۍ راک توک اریا توک په سل چغي وی توک په یو نیم سل توک په 200 همدغه شانی وایا هو همدغه شانی وایا هو همدغه شانی وایا ورو دا یو جمعه کیږي نه تل تور خام ده همدغه تا ولاړی پوشي او چاونه س گاډي ډک راځي کڅوک زور والا ورو دا گاډي ورو دی کرا خود
خراب دی کمی چې دل دوره قانون معلومی کرام معلومی ور یو در تو کو زیات نه ورکی نه خو نو معلوم تر نه بوره دانن د غوره دا گاډي ټول ور ودرې ده او خراب معلوم شي لمبر به مولګي و هم چې سل به و کی بو شام کنه لرو کله کله سر به و هم کنه لرو نه کمای خو چې کنه کی و نه کمای چې کمای کی ور په ما خراب معلومی تور خمتا یو نیم سر مخه سیټ مساوی ده نه دا کوم شوی بس زه تیر سره کین نو سو کو تل خو سه شپګه بیا رپی دي او کری زمونږ اورور اسو په یو نیم سل دي سو په دوسه و دي ته شه سو په سل دي اقم چې په سل دي هغه مجبور دي هغه به وسه دي او سو چې په دوسه و دي هغه زوردار دي سبې دا تمامواله خلل نه سلورم اورته چې ما بچی ورو نهر پرو دما سر دیو دیو قطعه دوی پیسه نشتا وال میم خولی دی ول چک شوه می دی تاوی شار ناپرسان بودا تا دا تا ورورا ترافیکان ورورا کماندانه والا او خو وال چک ول را ل را کړه دی وی و حلما پیش کنه نو ما ورته ل مال ول چک می ولی و ورورا زه غریب مانن په دغه باندې جماعت ول ستا کوم دی مال زما اډه دلته دی وی دلته ول نه مال دلته چرېش ما ته په سلور روزو کې نمبر ناراضي نه نه دا خبره ما ته تر اوسه پوره دا پکاره زموږ د اتحادیه رئیس صاحب محمد آصف کنه چاغه موږ تاسو وټا کی مونږه کرے وړو کاغه سالو کسلی کا دو سو کا پنځو سی باغه مونږ قنات کو خو قنات په دغه کو کنه چې زموږ حکومت شار نه پرسان ده دا غاډه کې په سلور روزم نمبر راځي و 12 بجې بعد کلیوالو نمبر ده کلیوالو حق مونږ نشوړې 12 پورې په تور خم کې زموږ نمبرې 12 پورې هغه دو نمبر وروړي 12 نه بعد د جلال آباد نمبر شي او په جلال آباد کې دغه تا 12 پورې د دې د دغه نمبر بعد 12 نه د کلیوالو نمبر هغه د دې دوک مونږ وېسو دا د دې بچنه هر پات کیږي نو دلته مونږ ته څه او دغه په کار د زمګ نه ولس کو هغه خلک مجبور دي ما درته سوې سب دا د څه چل چې څوک په سلزي څوک په 200 دي څوک یو نیم سلزي ما ته د سوګرا کې یو بوتل دوا چې زخ خپل زوی لوي سم نه راکې دا د اوس مې کلیګان لاس کې نیولې دي او موټر مې خالي ولار د ما ته څوک نمبر نه راکې سبا ته مشکل ده دغه شی وس کلاړه ما کور کې بچي وګي دي بس دغه څه ده او د غریب بیچاره دا د اټام د ارسب د دغه د ولاته پنار دی ری دا غی غری په ولا 300 وړي 200 وړي 200 وړي هغه زیات وړي په ولا د په دغه لارې زی ورازي انور قانون په غریب بیچاره دی 300 200 کرلا اندا کرای دی تل خارزان شو پوه شي خو خبره صحیح دی پوه شي ډیر سیزم کنه پرچا کیږي پوه شي سوال ہے کہ نہ وے پوچھے سل روپے آگا علی آڑا علی پوچھے 500 روپے تا ٹرانسپورٹ والا علی پوچھے آڑا کے سامان خیل ہو کے بس دا پرچا دے اونیم سے مصرف کی 100 روپے جوڑا ہو دات سوانو رے تیل خوری مخ کے میں 300 درینیم سو آغستا بخنا غوانم خبر دس دے ورور چھ دا ارزان شہر سرزان چھ نو دم دے غریبانان نو بساری نو دا چھ پاکستان لا کڑی را روان دے دیکھم سغم کول پکار دی وڑی ارزان چھ دا خوراک چھ نی ارزان چھ زمن ٹول دے بہتر دا هر یو شی ارزان چې غریب سړی کرا ارزان چې دلته ورور خلک را کړو نه ملاوي کې چوڑا ارزان چې غوړی ارزان چې موږ بخیر څه کو کم فسړې لړ شي اوس تیل ارزان دي کرا اما غسه کم از کم چې کرام کم چې ډیر بخوي ولا دا سوال شروالم کې دي شي د عوام خپل اتفاق نه لري دا خلک لري ورن خپل اتفاق نه لري کې یو زیات کې بلټی ټکی خو لیکن د سنش کې دي هر سړی وای چې زه ډیر عالم زما مسپډی رشي چې غریب دې څوک نه ګوري بای من دا غواړم چې زمنګ عوام ته سہولت ملو شي وړه ارزان شي غوړی ارزان شي هغه شي ارزان چې زمنګ عوام به خیر وي بخنه غواړم مننه دا خود په خونه دا تعامل شروع دی چې تیل کله ګران شوی دی کرا وسره ختلې بیرته چې تیل چې کم شوی دی هغه نرخ نه دی کم شوی په خونه دا تعامل هم د سیجاری دی چې چې ختلې دی نرخ وسره ختلې دی هر شي او چې بیرته ارزان شوی به پکې کمبود نرخ نه دا مسولیت د دولت دی چا دی نه تر اوسه پورې نظام په ژوند باندې دغه اقدام نه دی شوی چې ګران شوی دی هغه شی وسره ګران شوی دی ان هر شي ختلې دي خو بیرته چرزان شو به چا پختنه نه ده نو غختنه خو زما د ټول نه دار چې به دغه شي نه ټول مخنیوي او شي د زیاتی او کمبود پکې راشي موټر وانه وسل سلام بدنه کنه چې یو تیل نه دي من به وسم یو چا ته و چې تیل به بوشکا کې واچو پکې نه تاج ویسي پر دې ټوب دې مو بلندي نور انداز پرځه جاتی بیا ترانسپورت وسمنګ نه شل روپے دلسو او غانو په ځای مې شل کلداري خلی
صحیح شو د دیشو کلدار غوانه په زمای موږ نه شپته کلدار یې خلی اوس موږ د سل کلدار چې خلو دا دې په بدله کې خلو چې موږ شپته افغانۍ دي که افغانۍ رکې شپته خلو که کلدار رکې بیا یو په دوه ته خلو وجه د دې چې د افغانۍ وچلېږي باید چې هر سړی افغانۍ وچلوي د کلدارو نه دغه وکړي افغانۍ نه دغه استفاده وکړي افغانۍ وچلوي کلدار بند کړي کریان هماغه شانتې چلېږي او دغه تکلیف دی موږ د نور اوس ډېر ارزانه شو کړه کې فرک نه دی راغلی نو کوي زیاتی دی نو کوي تاسو تپوس وکړئ که نه پوښتنه وکړئ دا حکومت دې وکړي تاسو یې وکړئ که نه افسران دې وکړي قومانداران دې وکړي دغه چارواکو نه زموږ دا غوښتنه ده چې وروره ګوره ولې داسې بې پوښتنې کار کوي چارې ناپرسان دی بالکل ناپرسان دی دغه پورې مدرسې نه راغلم اوس زه غواړم چې لاړ شم کال ته خو تیل او ګیس ارزانه شوي دي او ډریوران چې دی هماغه پخوانۍ کرایه اخلي کومه چې مخکې تیل قیمته وو او ګیس قیمته وو دوی چې کومه کرایه مخکې اخیستله اوس یې هم له دې ولس نه هماغه کرایه اخلي زما له دې حکومت نه او له دې خلکو نه چې کومه د حکومت کې کار کوي او د ولس خدمت کوي د هغو نه زما دا درخواست ده چې دوی زر تر ځای دغه ډریورانو غم وخوري له ترافیکو نه له پولیسو نه له د امنیت له کسانو نه له ټولو خلکو نه د دې درخواست کوم چې دوی د دغه دا کرایه مناسبه بیا سره خلکو سره ډېر ښه رویه وکوي او د هغو مناسبه بیا چې کومه دوی ته هم تاوان ونیسي او خلکو ته هم تاوان ونیسي او ډریورانو نه هم دا خواهش کوم چې دوی مناسبه بیا د خلکو نه واخلي ځکه دا هم ډېر غریبانان خلک دي په خواریو په زحمت پیدا کوي او بیا دوی ډېرې کرایه ته نه اخلي نو دوی خپل کور وچلوي او که دوی ته کرایه ورکړي کراګانې هماغه پخوانۍ کراګانې دي هماغه پنځه کسان کېنې نو کراګانې پخوانۍ دي ګیس ارزان شوی دی تیل ارزان شوی دی اوس هماغه پخوانۍ چې دی ریټ مې دی پوښتنې والا نشته دی هېڅوک پوښتنې والا نشته چې ورته وي دا ولې دا کراګانې دي دولت ته زموږ همدا غوښتنه چې ورته سره شي دا کراګانې ارزان کړي بېچارګان د هغو نه خواته دغه هر څوک پراته دي دغه غریبانان دي پیسې ورسره نشته دی هېڅ پیسې ورسره نشته دا چې ارزان شوی دی اوس یو پوښتنې والا څوک نشته دی دغه پوښتنې دغه کراګانې چې قیمته دي دا په دې وجه چې هغه نشته پولیس امنیت نشته چې هر موټر خپلې اډې ته ویتي هر جن اډه کوي په خپل زړه کرایان اخلي داسې پښتنې والا چې که نه چې دا سو روپۍ کړه هلته ولاړې پښتنه وکړي دومره سوالۍ تا وکړي او ورته وایي چې دومره کړه او تیل اردانه شو کراګانې په هماغه سیسټم کې روانې دي دا څه وجه ده چې اډې معلومې نه دي مخاطات حکومت نشته چې هر سړی خپل ځای ته هغه کې غوښتنه دا لرو چې دغه هر موټر د خپل ځای کې ودرېږي د کې غلم را پیدا شوي کې نه دي نیمې لارې پورې بیا یې جیب دی وایي کته دي کې چاندیواله زه نه ځم او د لین موټر یې د اډې نو موږ ولې به داسې کېږي نو دا دا کار خو په دې څلور پنځه کاله کې نه ده شوی نه څوک دا اوله کې دا کرا چې تعین شوی مو په هغه وخت کې په اته دېرش افغانۍ فی لیټر تیل و چې د نصاراتو نه موږ هغه اخیستی ده چې هغه فعلاً هم هغه د هغه دوسو کې شته ده چې هغه هغه کومه کرا د کرا چې کله ټاکل شوی ده نو هغه اوس هم شته ده چې په هغه وخت کې دا کرا ټاکل شوی ده چې اته دېرش افغانۍ وو یو لیټر تیل نو اوس چې ده فعلاً اتان ناز دي د سارانوالی هم دي د ترانسپورټ هم ده د ښاروالی هم دي د ولایت مقام هم ده نه نه هغه ګوره هغه که څوک اخلي هغه خو غلي دي که نه غلا خو هر سړی غلا کوي د غلا د غل مخه چا نیولی او یو دا ده که څوک موږ ته مراجعه کړې وي یا ترانسپورټ ته مراجعه کړې وي چې وروره سل افغانۍ یا یو سل شل افغانۍ د هغه کراو هغې نه زیاتې چا اخیستې دي او موږ ته څوک راغلي او شکایت یې کړی او موږ هغې ته رسیدګي نه ده کړی نو بیا موږ ملامت یو څوک موږ ته نه دي راغلي او اوس چې تیل ارزان شو دا اوس هم چا شکایت نه ده کړی د کرانه خو که اوس هم چې څوک د دې نه مو واره موږ د ولایت مقام د هغې وکړو چې کرا په ارتباط باندې دغه کرا یوازې د یو هغه کرام نه ده داسې په یو ورځ مطلب موږ ته هغه شی تر اوسه نه ده راغلی او نن به زموږ کرا دلته تعینېږي نن او سر د سبا نه به هغه به موږ په هماغه باندې عمل کوو که هر څومره یې وټاکله دا یاتانو څه هغه وو هغه به موږ یاره دلته ګوره دا بعضې چې داسې وایي چې دوه سوه واخلي هغه دوه سوه افغانۍ نه دي هغه دوی کلداري وایي که نه مطلب سل زمونږ خو افغانۍ کرا ده زمونږ هویت چې ده افغانۍ ده باید افغانۍ واخیستل او بعضې چې وایي چې دې خوانه سل اخلي هغې خوانه خو دې خوانه به افغانۍ اخیستي خوانه به کلدار یې اخیستي دغه سل دوه سوه په دغه ارتباط به هغې خوانه سل اخلو د دې خوانه دوه سوه سوارلۍ والا درته ویلې که ډریوران درته وي نو یاره زه په دې کې معلومات نه لرم چې د یو خوانه به یو نرخي او د بل خو ټول یو افغانستان ده او یو ترانسپورټ ده نو که چانه بیا زیاتې اخلي ښه د ترانسپورټو بندرونه مرځای کې شته ده
دلته ترانسپورټران هم شته عمل ته ولی هغوی ته مراجعه نه کوي چې دا سړی زمانه زیاتې پیسې اخلي. مخنه غواړم دا خو به د هغه یو چای او نظر یې چې هغه به ویلي او خبره داسې ده چې هر چا پسې څوک خبرې کوي که نه نو منشیان موټر کوي او که زما یي او که د هر چا یي. زه اول خدای فضل د موټر هم نه لرم خپله مارسیډیز نه لرم چې زما په دې لین کې او که زما وي اول به زه خپله په لمبر باندې به ودرم او وروسته به دا نورو نو ټول به په یو رقم به ځي وروره دې کې امتیاز نشته او هغه نشته او هډه ده تر اوسه پورې د هغه ډېر معامل ارت لرم څوک د ډرایور نه پیسې اخیستی یم زه د هغه سندونه هم لرم چې ما ترانسپورټ ته مراجعه کړې دی ورځې کې مې ریزیم پی کړي دي استزارۍ مې په ترافیکو کې ورنه اخیستې دي که زما د نوم نه څوک استفاده کوي یا په چوک کې دا زما سړی نه ده او نه زما منشي ده او دا باید چې ونیول شي ولې نه نیول کېږي هغه سړی هغه څوک چې پیسې اخلي غیر قانوني په هغه ځای کې اډه همدغلته ده دغه یو ځای کې زه مونږ اډه اخلو هغه ځای کې مونږ کسان ودرولي دي چې دغه کوم موټر چې د دې ځای نه د لمبر نه فرار کوي دغه نه مو ودرولي دي په خاطر باندې چې دلته مونږ اوس دا سوارلۍ دلته کوزو مدیر ترافیک هم راغلی و معاون صاحب امنیت هم و او هغه لیزر قومندان د لیزر هم و نو دا په دې ارتباط نه نه مې لیږلي چې دا موټر داسې په یو لاره او بله لاره باندې وځي ثمرخیل ته مې لیږلی نه مونږ هلته پیسې نه اخلو هغه صرف د هغه د کنټرول دپاره ده د اډې کنټرول دپاره هلته ولاړ درنو لیدونکو د خلکو ستونزې تاسو واورېدی د خلکو په مشکلاتو باندې وپوهېدلی چې د ترانسپورټ په برخه کې ولسونه ته کومو ستونزو او مشکلاتو سره لاس او ګرېوان دي همداراز د موټر چلوونکو اندېښنې او ستونزې هم تاسو واورېدلی نو په دې هیله چې د دوی دغه ستونزو ته مثبت ځواب ویل شي د خپرونې په دې برخه کې زو د ترانسپورټ ریاست د یو اړوند کارکوونکي نظر راخلو چې نوموړی د اړوند موضوع په حق څه نظر لري تر دا مهاله پورې دغه ادارې د نرخونو د کنټرول په برخه کې کوم فعالیتونه ترسره کړي دي د دوی راتلونکي پلانونه کوم یو دي او همداراز د دغې برخې څخه د څارنې دنده او مسؤلیت د چا په غاړه دی کرای د تیلو قیمتونه د ډېره وخت را په دې خوا په لوړېدو اوس خوشبختانه د تیلو قیمت را ټیټ شوی ده خو مونږ ته نور پرزاجات په خپل حالت دي خو تیلو کې یو څه کمی راغی مونږ ولایت مقام ته مشخص پیشنهاد کرای د تثبیت په اکله وکړو ولایت مقام مختلط تایید تعین کړ چې د ولایت مقام د مختلط تایید په اساس په هغې کې د سارنوالۍ د محترم ادارې د خوانه یو نماینده د ترافیکو د محترم ادارې نماینده د ولایت مقام نماینده د مصروفیت نماینده د ښاروالۍ نماینده او د ترانسپورټ د ادارې نه هم یو نماینده تعین سو د کرای تثبیت یې وکړو او تقریبا درې ورځې مخکې د هیوادوالو د خبرتیا په خاطر د ملي تلویزیون د لارې نشر ته سپارلې ده او رسمن مونږ هلته لیږلې ترافیکو محترمې ادارې ته د سارمالۍ محترمې ادارې ته تطبیق کې د ترافیکو محترمه اداره د اجرایه قوه تاسو خلک مونږ په ګډه باید تطبیق کې دا دیو لاس نه ټک نه خېږي زه کوشش کوم د ما د توان د ترانسپورټ د ادارې رم څه نسی کېده اما په دې کې تاسو همکاري د خلکو همکاري د ډرایورانو همکاري د ترافیکو د محترم ادارې همکاري د ټولو همکاري ضروری ده تاسو خو نسی کوی مونږ د ترافیکو اداره په دې کې پنجشنبه ورځ د لایحه ور لیږل شوې ده شاید هغوی مې یو څه لړ اقدامات وکړي او تر اوسه ټولو ادارو ته مونږ دا ویلي چې په شیشه کې د ټولو اډو ته مونږ ویلي چې په شیشه کې باید د موټر نصب شي دا هغه چې ټول هیوادوال د دې نه خبر شي او ان شاء الله د صلاحیت د ټولو ته تطبیق غواړم نو پنجشنبه ورځ لایحه سپارل شوې ده شاید نن د تطبیق هغه امکانات برابر شي مونږ په دې کچیر ونسو بیا مشخص پیشنهاد مقام ولایت ته کوو چې په دې اړوند ولایت وټاکي اصلا بدبختي دا ده خو سی په دغه حالت کې دغه ناګوار حالت نشي مثال په افغانستان کې څو لسیزې مشکلات دي ټیکسي وسایط که شاته سو د خبر شخصي وسایط زیات فعالیت کوي یا د خدای وزارت د حکم رسمي حکم په اساس مثال دغه وسایط مثال عملا تاسو لید سوال د دولتي ټیکس باید تعویل کړي کرای اخلي اما د دې تثبیت په خار کې
دا ناممکن کار ده. مثلا تاسو موټر درولای د په خار کې اډی نسته، اکثر اډی په څلورو سمتو کې دي او داسې په خار کې ډکېږي، اکثر سورلۍ هم وایسي مثال زه نه ډکېږم. یاره دا موټر خو موږ نه لرو، شخصا دا خبره د ترافیکو اداره فکر کوم ونه لري، هر څوک هر څه وایي خو عملا کې فکر کوم دا خبره حقیقت ونه لري. موږ تر تواس کوشش کوو چې ټول اډو سره اډو والا ته دا رسمي هدایت هم کړی ده، تاسو نه هم خواهش کوو، د نورو خلکو نه هم خواهش کوو چې په دې کې کومک وکړي چې دغه ګران هېوادوال د دغه تطبیق وړ ګران هېوادوال دې کې همکاري وکړي او دغه لایحه په هغه رقم چې ترتیب شوي تطبیق وړ وکړي. فعلا دپاره دلته خو د ترافیکو ادارې ته مشخص هدایت ورکړ شوی ده، فکر ده او آینده موږ هم ورسره همکار. درنو لیدونکو دا واز زمنګ د دیونه چمتو شیخ پرونه چی په جلال آباد ښار کې متاسفه برابر کړی و. د بیلابیلو خلکو ستونزې مشکلات تاسو واوریدل چې د ترانسپورت په برخه کې د دوی ستونزې مشکلات کوم یو دي او په دې وروستیو کې چې د تیلو بیې راټیټې شوې دي په کرایګرو باندې څه ډول تاثیر اچولی دي. د هغې تر څنګ تاسو د اړوند چارواکو نظریات هم واوریدل چې دوی وایي موږ د دې لپاره یوه نرخنامه جوړه کړې ده او د بیلابیلو سیمو لپاره مو کرایګانې ټاکلې دي، خو دا چې نه تطبیقېږي په دې برخه کې څه کول پکار دي. په دې اړه باندې هم تاسو بیلابیل نظریات واوریدل. غوښتل مو چې په دې خپرونه کې د ترافیکو د مدیر نظر هم له ځان سره ولرو، خو د بار بار هڅو سره په دې ونه توانېدو چې د هغوی نظر له ځانه سره ولرو. تر بیا د خدای پامان.